چن غم د دنیا کاندي نه د دینو، چن غم د دنیا کاندي نه د دینو، دانه او یکړه پمیاس کې د چاو دینو، دانه او یکړه پمیاس کې د چاو دینو، دا دنیا نظام با څنګه برابر شي، دا دنیا نظام با څنګه برابر شي، سوک د خدای رسول منینا قوانینا، سوک د خدای رسول منینا قوانینا، د سوچونو له دنیا کا بهر نشوي، د فکرونو له دنیا کا بهر نشوي، تل بهوش به په غم کې ډوب غمگینا، تل مدهوش به په غم کې ډوب غمگینا، کټپوس شباس په شکل نه جوړیږي، کټپوس شباس په شکل نه جوړیږي، ظالمانی قیمتی کړي تر شاهینا، غصبانی قیمتی کړي تر شاهینا، مردودانی قیمتی کړي تر شاهینا، د دنیا چارې به اوه پلتا، د دنیا چارې به اوه پلتا، که نظر خلاص کړې سبا په مسپهینا، که نظر خلاص کړې سحر په مسپهینا، چې دریاب وینې اودس کولای نشي، چې دریاب وینې اودس کولای نشي، ثواب چیرته دی د دغسې طیبینا، ثواب چیرته دی د دغسې طیبینا، د لمانځه د پاره غواړې بهانې تل، د لمانځه د پاره غواړې بهانې تل، تل خوبونه کړې بستر او په بالینا، خوب بې غمه کړې بستر او په بالینا، په پاک دین کې چې کوم خوند کومه نشه ده، په باغ دین کې چې کوم خوند کومه مزه ده، داسې خوند او نشه نشته د غبینو، داسې خوند او مزه نشته د غبینو، د نرمی مې په بلسکې موندا نکړه، دا نرمی مې په بلسکې موندا نکړه، چې سینې گلشن د سومره دی وریښمینا، چې سینې گلشن د سومره دی وریښمینا، چې د زړه په سر د حال د وینې کېښود، چې د زړه په سر د حال د وینو کېښود، ضرورت څه دی چې بلک دی په جبینا، ضرورت څه دی چې بلک دی په جبینا، مسخیل وای په وینو لمبېدلې، مسخیل وای په وینو لمبېدلې، ابراهیم دی خپلو وینو کې رنگینا، ابراهیم دی خپلو وینو کې رنگینا.